عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ويتي ورز من قناست او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مدارسه او مذاکره کوله چې سړی راغې د ډیر لری نه راغله او ځکه چې ناشنا سړی مونږ نه پیژندو خو واجبه خبره پکې دا و چې جامې تک سپینې وي او د اثر ور د سفر ورباندې کوم اثر هم نه معلومېدو ولې چې په هغه وخت کې سفرونه چې کوم یا د اس او یا د وښې یا پیدا دغه ټولو سفرونه چا چې بهر یو سفر وکړو په دې کې نو دغه سفر اثر به ورباندې خامخا معلومېدو خو په دې سړي باندې هیڅ اثر نه معلومېدو. راغې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ کېناستو د خپل زنګونان د هغه زنګونانو سره وجنګول او د خپل لاسونه یې د هغه په د فخیدانو باندې د هغه په ورنونو باندې کې خوده لوبې ورته ویل چې محمده ما ته ایمان راوخه چې ایمان څه ته ویل کېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې ایمان دې ته ویل کېږي چې ته به په الله رب العالمین باندې ایمان لرې، د هغه په ملایکو باندې، د هغه په رسولو پیغمبرانو باندې، د هغه په رالېږلو کتابونو باندې، همدارنګه په ورځ د آخرت باندې به ایمان لرې او تقدیر باندې به ایمان لرې چې په هغه کې خیر وي که شر وي په دې ټولو باندې به ایمان لرې. نو بیا ورته دغه سړی بیرته وایي چې صدقت چې محمده تا رښتیا خبره وکړه. نو صحابه کرام وایي چې مونږ ایران شو چې لکه دا څه رقم سړی دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه هم کوي د دې دپاره چې ځان پوه کړي ورباندې. خو بیا ورته بیرته وایي چې تا رښتیا وویل، داسې خو نه شي کېدلی کله چې څوک د چا نه پوښتنه کوي، د چا نه یو سوال کوي، د دې دپاره کوي چې ځان ورباندې پوه کړي، خو دا بیرته د هغه تصدیق هم کوي. نو مونږ دې خبرې ته ایران شو. بیا ورته وایي چې اخبرنی عن الاسلام، او د اسلام په باره کې راته راوخه چې اسلام څه ته ویل کېږي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله، چې ته د دې ګواهي وکړې چې الله رب العالمین یو دی او نشته لایق د عبادت مګر دغه یو الله تعالی دی، او په د دې ګواهي هم وکړې چې محمد صلی الله علیه وسلم د هغه رالېږل شوی پیغمبر دی، و تقیم الصلاة او لمونځ چې کوم دی دا ودری منځ وکړي د الله رب العالمین له، و تؤتي الزکات او زکات ورکړي، و تصوم رمضان او رمضان د میاشتې چې کومه فرضي روژه ده هغه پوره ډول باندې ونیسي، و تحج البیت او چې کله دې وس وشو نو بیا حج هم وکړي. دې ته اسلام ویل کېږي. نو بیا هم ورته دا وایي چې صدقت. بیا هم صحابه کرام دې ته ایران شو چې لکه څنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه هم کوي او بیرته ورته وایي چې رښتیا دې ویل، د هغه تصدیق هم کوي بیرته.